د مالی وزارت د خزانه لوی ریاست لوري د هیواد څلور دیش مسؤلیتونو د مالی او حسابي چارو مسؤلینو لپاره په اړوند برخو کې د جوړ شوي روزنیز پروګرام ممتاز او ګډونوالو ته ستاین غونډه جوړه شوې وه چې پکې د یاد وزارت مالی معین حاجي عبدالقدیر احمد، د ګمرکونو او عوایدو معین ملا عبدالقاهر حاجي ادریس، اداري معین مولوي دوست محمد مخلص، د وزارت یو شمېر رئیسانو، ولایتي مستوفیانو او کارکوونکو ګډون کړی و. د مالی وزارت مالی معین د داسې مهمو روزنیزو پروګرامونو جوړول د کارکوونکو د پلوونې په برخه کې ګټور وبلل او زیاته اکړه چې کارکوونکي باید له داسې پروګرامونو څخه په ګټې اخیستنې سره اړوند چارې په پوره رښتینولۍ او مطلقي ډول پر مخ یوسي. عوائد د یو نظام د املا د تیر حیثیت لري. له عوائدو پرته د هیواد هر اړخیزه پرمختګ ناشونی ده، خو مصارف له کنټرول څخه پرته د عوائدو راټولول او کنټرول او ګټور او اغېزمن نه تمامېږي. نو له همدې کبله دا ستاسو دینی او وجدانی او اداري دنده ده او مسؤلیت هم ده چې درکړه شوې دنده په پوره امانتداری سره او په خپلو چارو کې د هیواد اقتصادي وضعیت، سپما، اصل او شفافیت په جدي توګه په پام کې ونیسئ. همدارنګه د غیر اړینو مصارفو څخه مخنیوی وکړئ او د اداراتو په اړینو مصارفو کې هم اغیزمن او جدي کنټرول په کلکه توګه په پام کې ونیسئ. د ګمرکونو او عوایدو معین او همداراز اداري معین هم په خپلو خبرو کې د کارکوونکو پر ظرفیت لوړونه او مسلکیتوب ټینګار وکړ او دغه شان روزنیز پروګرامونه یې د کارکوونکو لپاره ستر فرصتونه وبلل چې د دوی مسلکي ظرفیتونه ورسره لوړیږي او د سپارل شویو مسؤلیتونو د ښه ترسره کولو او ولس ته د صادقانه خدمتونو وړاندې کولو زمینه برابرېږي. د ټولو هغو ملګرو څخه چې یا مخکې زده کړې کړي دي، یا نن زده کړې کړي دي، او یا په آینده کې زده کړې کوي، چې دا زده کړې بیا هلته عملي هم کړي، خپله یې هم عملي کړي په خپله اداره کې او پر خپلو ماتختو ملګرو باندې هم عملي کړي، او هغو ته هم توصیه په دې باندې وکړي چې تاسې زده کړې وکړي، خپل ارتقاء ظرفیت وکړي. د ښې واکمنۍ لپاره باید موږ تاسې څه وکړو چې په ښې طریقې سره د اسلامي نظام خدمت وکړو، ښه واکمني وکړو. نو د هغې لپاره ډېر زیاتې پوهې او مهارت ته ضرورت ده. کله چې موږ تاسې وګورو په دې نړۍ کې هغه نظامونه چې باطل نظامونه هم دي، خو د هغوی د کامیابۍ یوازینۍ وجه دا ده چې هغوی تعلیمونه ډېر کړي دي. د ښې واکمنۍ لپاره ښې پوهې ته ضرورت ده. نو ما د خپلو ټولو ملګرو نه دا غوښتنه ده چې الحمدلله دغه ناست ملګري خو ټول داسې دي چې پوره پوهه او مهارت لري، خو د موږ تاسې کوم کارمندان چې دي، ملګري چې دي، چې موږ تاسې سره په ادارو کې کار کوي، نو دا باید ډېر کوشش ورباندې وکړو. انشاءالله ثواب او اجر به الله جل جلاله موږ تاسې ته راکړي چې هغوی پوهه کې کوشش سره وکړو. د ولایتي مستفیدونو استادو هم دوی ته په اړوند برخو کې د یاد روزنیز پروګرام د جوړولو له امله مننه وکړه او داسې پروګرامونه یې د چارو د لا ښه پرمختګ، لا ډېرې روڼتیا رامنځته کېدلو، د ملي عوایدو د ډېروالي او لګښتونو د کنټرول په برخو کې خورا مهم او ګټور وبلل. الحمدلله د الله په فضل او کرم سره په ډاډه زړه دا تاسو ته اطمینانه ویلی شم چې د افغانستان اسلامي امارت د دې څلور دېرش ولایتونو مستوفي صاحبان مخلصین او مجاهدین او دردمند خلک دي. په عوایدو کې د زیاتوالي په حساب باندې هغه د تاسو ته معلوم دی، اما همدارنګه چې دی په صرفجوي د مستوفیتونو کې د مالی په طور باندې هم چې دی ډېر کوششونه کړي دي، او همدارنګه چې دی خپله سپما یې ډېره کړې ده، خپل کوشش ډېر کړی دی، خپل وخت یې ډېر ضایع کړی دی، خپل وخت یې ډېر مصرف کړی دی، په دې کې هر قسم مشکلات یې برداشت کړي دي، شپه ورځ کار کوي، او همدارنګه ناوخته پورې چې دی دوی کارونه کوي. دروازې د مستوفیتونو چې دی هغه د ټولو مراجعینو په مخ باندې خلاصې دي. د یادونې وړ ده چې د غونډې په پای کې د یاد 45 ورځني روزنیز پروګرام ترسره کوونکو مجربو ترینرانو او ممتازو ګډونوالو ته منن لیکونه، تصدیق پاڼې او ستاین لیکونه ورکول شول.